ژوند می در نظر شکه په کار دی شو ژوند می در نظر شکه په کار دی شو پام کوه چې بل ته په خندا نشي او مونږ د خوږو خبرو خلک یو وخانده چې ځان درته لوګېږم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو به دې ما په خپل یوټیوب چینل باندې لازم کې تاسو هر کله وایم او هر کله راشئ. نو ملګرو څنګه تاسو په سکرین باندې وکړه تاسو هم په خپل تصویرونو باندې دا شانتي ویډیو ایډیټینګ کول غواړئ نو ویډیو ما سره تر اخره پورې وګورئ. ټول نه مخکې به تاسو راشئ کاین ماسټر ته. کله چې تاسو کاین ماسټر اوپن کړئ تاسو به یو داسې انټرفیس راشي. دلته نه به تاسو په دې پلس آیکن باندې کلیک کړئ او دلته نه به 9:16 به سلیکټ کړئ. ملګرو دلته تاسو ته په دې سایډ کې د سیټینګ یو آپشن راکوي په دې باندې به کلیک کړئ او ښکته به راشئ ایډیټینګ ته. ملګرو تاسو دلته کتای شئ په دې ځای کې 4.5 سلیکټ شوی دی نو دا به تاسو په دې 4 باندې برابر کړئ او بیا ښکته به راشئ دلته به دې فل سکرین باندې به کلیک کړئ او بیا دلته اوکې باندې کلیک کړئ. ملګرو دلته نه به خپل 5-6 تصویران نه واخلئ په کومو تصویرانو باندې چې تاسو خپله دا ویډیو جوړول غواړئ. دا د ملګرو تصویران موږ سره په سکرین باندې راله. بیا دې تصویرانو کې تاسو ته په دې میز کې یو پلس نشان راکوي په دې باندې به کلیک کړئ او ښکته به راشئ. په دې کې به تاسو دا اکسلریشن والا افیکټ ایډ کوئ خو که دا ستاسو سره په کاین ماسټر کې انسټال نه نو ښکته به راشئ دلته به دې ګیټ مور باندې به کلیک کړئ او ښکته د 2 نمبر آپشن ته به راشئ ایکشن په دې ایکشن باندې به کلیک کړئ او بیا به ښکته راشئ تاسو به دلته اکسلریشن والا افیکټ میلاو شي. نو دا د ملګرو تاسو کتای شئ د اکسلریشن والا افیکټ باندې به کلیک کړئ او دا به ځان سره انسټال کړئ. دا ما سره انسټال دی. بیا بیک راشئ او بیا به دلته نه په دې اکسلریشن باندې کلیک کړئ او په دې کې به دا پیر والا افیکټ ایډ کړئ. بیا به اوکې باندې کلیک کړئ. اوس به دلته به د 2 پلس نشان باندې کلیک کړئ. بیا به اکسلریشن ته راشئ او دلته نه په دې کې دا 2 افیکټ ایډ کړئ. بیا به دا شانتي د 3 پلس نشان ته راشئ. بیا به اکسلریشن ته راشئ په دې کې به دا 3 نمبر افیکټ ایډ کړئ. بیا به دلته نه 4 پلس نشان ته راشئ اکسلریشن ته راشئ په دې کې به 4 نمبر افیکټ ایډ کړئ. دا شانتي په نمبر به په دې کې دا افیکټ ایډ کوئ. او ملګرو تاسو دلته په د اخري تصویر باندې به کلیک کړئ او د دې لینت په معمولی کم کړئ. بیا په پیله تصویر ته راشئ د دې لینت په معمولی کم کړئ داسې. بیا اوکې باندې به کلیک کړئ. ملګرو په دې کې موږ یو ویډیو ایډ کوو د دې لینک په تاسو ته ډسکرپشن کې ملاو شي تاسو هلته نه ډاونلوډ کړئ. نو دلته به څنګه ایډ کوئ دلته لیر ته به راشئ میډیا ته به راشئ او دلته نه هغه ویډیو به راواخلئ کوم چې تاسو زما د ویډیو د ډسکرپشن نه ډاونلوډ کړئ. نو دا د ملګرو ویډیو موږ سره په سکرین باندې راله. بیا دلته تاسو یو آپشن راکوي سپلیټ سکرین تاسو په دې باندې کلیک کړئ او د دې نه به دا فل سکرین کړئ. اوس په بیک راشئ او بیا به ښکته راشئ دلته به تاسو یو آپشن راکوي بلینډینګ. نو دلته نه به تاسو په دې بلینډینګ آپشن باندې کلیک کړئ او ښکته به راشئ دلته نه په دې سکرین باندې کلیک کړئ او بیا دلته اوکې باندې به کلیک کړئ. ملګرو په دې باندې موږ یو بل تصویر ایډ کړو د دې لینک هم تاسو ته ډسکرپشن کې ملا شي تاسو هلته نه ډاونلوډ کړئ. نو لیر ته به راشئ میډیا ته به راشئ او دلته نه هغه تصویر به راواخلئ. نو دا د ملګرو تصویر موږ سره په سکرین باندې رالی او دلته نه به تاسو بیا په دې سپلیټ سکرین باندې کلیک کړئ او دا فل سکرین کړئ. بیا بیک راشئ او بیا به ښکته راشئ بلینډینګ آپشن ته او په دې بلینډینګ باندې به کلیک کړئ او ښکته به راشئ دلته نه په دې سکرین باندې کلیک کړئ. صحیح ده. بیا بیک راشئ او د دې لینت په بړاو کوئ سر ته به راورسوئ. بیا دلته اوکې باندې به کلیک کړئ. ملګرو په دې کې موږ یو ویډیو ایډ کړو د دې لینک په هم تاسو ته ډسکرپشن کې ملاو شي تاسو هلته نه ډاونلوډ کړئ. نو لیر ته به راشئ میډیا ته به راشئ او دلته نه هغه ویډیو به راواخلئ. نو دا د ملګرو ویډیو موږ سره په سکرین باندې راله. بیا به تاسو ښکته راشئ دلته په دې کروما کی باندې به کلیک کړئ او دلته نه دا بټن چې کوم تاسو ته ښکاري دا به انیبل کړئ او بیا د دې 2 لکیرو سیټینګ به وکړئ. نو څنګه چې زه کومه تاسو ما شانتې وکړئ. ملګرو دا ویډیو به لږه غټه کړئ او را به ولې دا په دې ځای کې به ایډ کړئ. ملګرو په دې کې موږ یو PNG تصویر ایډ کړو د دې لینک په هم تاسو ته ډسکرپشن کې ملاو شي تاسو هلته نه ډاونلوډ کړئ. نو را به شئ لیر ته میډیا ته به راشئ او دلته نه هغه PNG تصویر به راواخلئ. نو دا د ملګرو PNG تصویر موږ سره په سکرین باندې رالی. بیا د دې سایز به لږ کم کړئ او په دې حساب باندې دا په دې ځای کې ایډ کړئ. بیا د دې لینت په بړاو کوئ سر ته به یې راورسوئ او اوس دلته اوکې باندې به کلیک کړئ. ملګرو په دې کې موږ آډیو ایډ کړو نو اصل کې آډیو د دې ځای نه ایډ کېږي خو که تاسو د ویډیو آډیو په دې کې ایډ کول غواړئ نو دلته لیر ته به راشئ میډیا ته به راشئ او دلته نه به هغه ویډیو راواخلئ د کومې آډیو چې تاسو په دې کې ایډ کول غواړئ. نو ملګرو دا ویډیو موږ سره په سکرین باندې راله. بیا به تاسو ښکته راشئ دلته به تاسو ته یو آپشن راکړي ایکسټریکټ آډیو
نو دلته نه به تاسو په دې ایکسټریکټ اډیو باندې کلیک کړئ نو دا ویډیو به تاسو اډیو ته کنورټ شي. بیا به تاسو راشئ دلته په دې سایډ کې تاسو یو آپشن راکړئ د ډیلیټ. په دې ډیلیټ باندې به کلیک کړئ او دا ویډیو به دلته نه ډیلیټ کړئ. ملګرو په دې کې یو PNG بارډر ایډ کړئ نو د دې لینک به تاسو ډسکرپشن کې ملاوي شي، تاسو هلته نه ډاونلوډ کړئ. نو را به شئ لیر ته میډیا ته به راشئ او دلته نه به هغه PNG بارډر راواخلئ. نو دا د ملګرو بارډر موږ سره به سکرین باندې رالی. دلته نه به تاسو بیا په دې سپلیټ سکرین باندې کلیک کړئ او دا به فل سکرین کړئ. بیا به بیک راشئ او د دې لین په هم بړاو کړئ ایسته سرته به یې راورسوئ. بیا به دلته اوکې باندې کلیک کړئ. اوس په دې باندې یو لایټ افیکټ ویډیو ایډ کړئ. د دې لینک په هم تاسو ته ډسکرپشن کې ملاو شي، تاسو لاړ شئ او هلته نه ډاونلوډ کړئ. نو لیر ته به راشئ، میډیا ته به راشئ او دلته نه هغه لایټ افیکټ ویډیو به راواخلئ. نو دا د ملګرو لایټ افیکټ ویډیو موږ سره په سکرین باندې رااله. دلته نه به تاسو بیا په دې سپلیټ سکرین باندې کلیک کړئ، دا فل سکرین کړئ. بیا بیک راشئ، بیا به ښکته راشئ بلینډینګ آپشن ته، په دې بلینډینګ باندې به کلیک کړئ او ښکته به راشئ، په دې سکرین باندې به کلیک کړئ. بیا به اوکې باندې کلیک کړئ. ملګرو په د ویډیو اخر ته راشئ او د دې ویډیوګانو د ایکسټرا پارت بدلته نه ډیلیټ کړئ. نو دلته د ویډیو باندې به کلیک کړئ او دلته نه د کینچې نشان باندې به کلیک کړئ. بیا دلته نه په دې دویم آپشن باندې به کلیک کړئ، د دې ویډیو د ایکسټرا پارت بدلته نه ډیلیټ شي. بیا به دغه شانتې په دې دویمه ویډیو کلیک کړئ، دلته په دې کینچې نشان باندې به کلیک کړئ او دلته نه په دې دویم آپشن باندې به کلیک کړئ، دا به هم ډیلیټ شي. بیا به اوکې باندې کلیک کړئ. نو ملګرو ستاسو دا ویډیو بالکل تیاره ده، راځئ چې وپیرئ وګورو. نو ملګرو دغه اسانه غوندې طریقه وه د دې د جوړولو. خو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه لګېدلي نو پلیز لایک یې کړئ او زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړئ. بیا که دا ویډیو تاسو ځان سره په ګیلري کې سیو کول غواړئ نو بره په دې تیر نشان باندې به کلیک کړئ او دلته نه د ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ. دا ویډیو به ستاسو سره په ګیلري کې سیو شي.